بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. سورة القصص دوئی سیرے اور ایسا کی تفصیلی حالت دا موسیٰ علیہ السلام ذکر کئی دا پارد تصلی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دویم ایسا کی اس بات رسالت کی او بیان دا مقاصد و ارباؤ کی توحید رسالت صداقت الکتاب ایمان بالآخرت. دی مقاصد دا پارا دین نکاز پارا رکاوٹ آغا دنیا وا چکل دنیا مقصد گرزے بدیوانی بیا واقعہ دا قارون ذکر کئی چوگورا آغا دنیا مقصد گرزو لیو. قارون دا موسیٰ علیہ السلام دا ترزویو اور دا فرعون مل کریو. رجل مومن آغا دا فرعون دا ترزویو اور دا موسیٰ علیہ السلام مل کریو. دا رجل مومن بیان آغا بیا سورہ مومن کے حامی مومن کے کئی وقال رجل مؤمن. رجل مومن دا دا فرعون دا ترزویو اور دا موسیٰ علیہ السلام مل کریو. قارون دا موسیٰ علیہ السلام دا ترزویو دا فرعون مل کریو. سورہ قصص کے دا قارون واقعہ ذکر کئی چاگل مال دولت اللہ دیر ورکڑو خواب آئے بانی فخرو کو اے مقصدو گرزولو اور ادا اللہ ما تم نے را کرے. قال انما اوتیتو علی علم عندی. دا مالا چرا کرے شہر زما دا انر دا وجینا دا علم دا وجینا دا ما گٹلے دا سیلف میڈ ما نو انجام سوشو فخصفنا بھی و بدارہ الارض. زماگا کہ اللہ جوندیو منڈو منی خو خخی پزمکا کہ زکا زمکی نا پیدا دے انسان و قارونی جوندے پزمکا کیوں منڈلو. فخصفنا بھی و بدارہ الارض یواز یاغانا سرد بنگلے و منڈلو پزمکا کی خصاصت دنیا باندې قارون واقعہ ذکر کئی. او قرآن کریم او سورہ قصص کی بیا ترغیبات ورکول ترغیب القرآن زیب دے ترغیبات ورکول تخویفات ورکول یر ورکول زواجر ذکر کول بشارتن ورکول مومنانو تا او مسئلہ توحید ثابتولا پا مختلف دلیل سرا. مخی دلیل عقلی ذکر کو آیت 88 کے خالق لکل شین هو اللہ پیدا کون کے دہار یوشی یو اللہ دے. انسان اللہ پیدا کرے اللہ لبورزی حساب کتاب بر سرکئی. اس نے نہیں سبق کے سورہ قصص آیت 69 یو کم او یم کے ہوئی دلیل عقلی پیش کے عالم بکل شیء هو اللہ پویا پہر سیوانی یو اللہ دے
عالم الغیب یو الله دی انسان ته چې څه کې باغی باندې الله پوی دی که تخکارا کم کارونه کې باغی الله پوی دی الله ویني که تو پټ کم کارونه کې ستا په سینه کې دي نو ربک یعلم ما تکن صدورهم ستا رب او پوی دی پاغ باندې چې سینی پټای سینه کی وی پائے پوری علیم بذات الصدور دے پسینوں کے چې کوم رازونه دي پائے باندې پوهه دے اور اب ذکر لفظ ذکر کو رب کا تا تربیت کئی انسانان د مور ګډه کې ستا تربیت کو دنیا تراله بیا ستا تربیت کو تعالی رزق درکې رزق د پاره ته دروغ وې رزق د پاره ته شرک کې رزق د پاره ته بدعت کې رزق د پاره دروغ وې نافرمانی کې د الله وې رزق خو زدر کوم وربک تربیت تیز کوم نو عالم بكل شيء هو الله دلیل عقلی ذکر کئی وربک اور افساو یعلمو پوئیگی ما پاو سیزن باندی تو کنو چه پٹوی صدورهم سینی ددئی ما تو کنو صدورهم آچه پٹئی سینی ددئی وما یعلنون آچه خرکوی صدور لفظ قرآن کریم دو دیر سال ذکر کئی او بیا مختلفو طریقوں سره اللہ بیان کئی و زیادتر پکی دا وئی چی علیم بذات صدور دے اللہ پوئے دے پرازونو دسنو باندے سینہ کی دے سوینو پاغے بانے اللہ پوئے دے لوبی مکوئے سوقت گوڑے لوبی مکوئے سورہ آل عمران کے سلور ذلیوئی سورہ آل عمران کے یو کم دیر سمایاتو گوڑی 29 چی اللہ وی زستا سینہ کی سری پاغے بانے پوئے ماں تو چې سکه پاغه باندې زو لیدون کې ما ستاسینه کې چې سدي پاغه باندې زو پوهه ما درمج پارا سورہ آل عمران آیت 29 القرآن یفسر بعضه بعضا قل ان تخفوا ما فی صدورکم او تبدوه یعلمه اللہ قل اوائوتے پیغمبر علیہ السلام ان تخفوا کچرے پٹوئی تاسو ما هغا عقیدہ فی صدورکم چی پسینو ستاسو کی دی پزرنو ستاسو کی دی او تبدوہو یا کرکوئی دے لرو یعلمہ اللہ پوئے پدے باندے اللہ ویعلم ما فی السماوات وما فی الارض او پوئے دے اللہ پابانے چی اسمانونو کی دو پابانے چی بزمک کی دی دائنگم دی سورہ آل عمران کی 118 یوصل اتلسم آیات کے وی آخر کے آیات سرنویم یا ایو الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم لا یعلونکم خبالا یا ایو الذین آمنوا اے ایمان والو اے مومنانو لا تتخذوا منیسی بطانة من دونکم بطانة پٹا دوستانو من دونکم بغیر ساسونو خپل مرګر سره دوستانه کوا
مومنان سره لا یعلونکم خبالو سرپن کوي دی پتا سبانه د فسادو ودو خو خید ایمان تما چې تنګي گئی تاسو پای باندې قد بدت البغضاء تاکي سره کنه شي دی بوغلو من افواههم نخلود دینو بوغضاء غصا من افواههم دخلود دینو پخلا باندې با ستا خلاف کوي کینا بغض حسدو علاوی وما توفی صدورم آچ پٹی پسینو ددائی کے اکبر دیر لوی شیرے سینہ کی لوی خون پروت تے دا پخلا باندې خودونا سوینا سینہ کی جیسی دی آڈیر غٹی وما توفی صدورم اکبر آچ پٹی پسینو ددائی کے اډیر لوی شیرې سینه کې دتا سینه ډکه ستاره کینه او د بغض نه وکله د خلین موزي الله وي پروا مکوا ته ما سره تعلق ساته الله وي ما رضا ساته پروانی ساته ته هیڅوک نقصان نشي رسوله ورپسې به آیت 119 کې وي آل عمران کې قل موتوا بغیظکم ان الله علیم بذات الصدور تاثر بکینه کوي بول بکئی آیت سرنیم 119 انتم اولائی خبردار تاسو آکسانی تحبونم چی من کوئی دی سرو ولا يحبونکم او من نکی دی تاسو سرو تبو سر من که دیبا نا اربوز واری دیبا مخواری و تؤمنون بالکتاب کلی او ایمان لوڑی پا کتاب و ٹول مند ایمان لوڑی تاسو پا ٹول قرآن مندی وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا کلچ مخامو سیدا منافقان وائدائی منگا ایمان دوڑے دے قَالُوا آمَنَّا وائدائی منگا ایمان دوڑے دے اکینہ کی بغضی وَإِذَا خَلَوْ کلچ لاشی دے خلو پمان مزو کلچ لاشی دے عزو چکون لگئی علیکم الاناملو د وجه د خلاف ساسنا پا گتو باندی من الغیر د وجه د غسینو پزان چکون لگئی قل غیتموتو بغیزکم ملشی بغیزکم مع غیزکم سرنا کینی د بغض د غسیخ پلی ملشی پدی که تابانی چه خوشحالی راشی نو دې په پګوتو چکونه کې لګي تاسو وکینه کوي تاسو بوز کوي الله وي خفکه ما اچې دې کوم کینه کار کوي بوز کار کوي دښمنی کار کوي پای خو ته پويږي او چې دا ځکه کې ته کوم وړاندې ان الله علیم بذات الصدور یقینا الله په دې پرځونو د سينو باندې داخلي نه کوي کله کله یو خبر راځي سینه کې چې کوم غون پروت تستا خلاف الله عز پاره باندې پویم تخفکیږم پروا مکو ان الله یقینا الله علیم بذات الصدور پوینه پرانځونو د سينو باندې الله ته پته ده ته الله سره تعلق مضبوط کا تعالی نقصان نشي رسوله پروا مکو نقصان نه نشي رسوله ستا حفاظت اللہ کئی تلا دا اللہ دا دین کار دا اللہ نا پارو کا اللہ وستا حفاظتو کی اللہ ودی دا کینگرو دا حسدگرو نوری اللہ وساتی اللہ تا پتا دا اغپ سینو باندے سینو پرازونو باندے پوئی دے کریتا تا ظاہر کی رتا خوږی خبره کوي خو سینه کې د تبغض دی الله وي زبر کینی د سینې دا
د سینې کینه بوز ابل تخکار کوما سورہ ال عمران کی آیت 154 یوسل سلور پنځوستم د آیات میں کہ وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ او دیر پارا چے خکارکی اللہ ما فی صدورکم آج بسنو ساسو کری لیب ابتلا لفظ روڑو دیر پارا چے امتحانو کی اللہ پتا سبان دے دادر بانے امتحان دے چے دے پسینہ کی تا تکینو بغستاتی وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ اور دیر پارا چے خالص کیا چے بزنون ساسو کی نبی آوئی واللہ علیم بذات الصدور او اللہ وینے پرانزونو دسنو باندی تا اللہ سر تعلق ساتاو اللہ رضا ساتاو دین کار دا اللہ دا پارا کواو مخلوق سر احسان دا اللہ دا رضا دا پارا کواو اللہ وستا امداد کئی اللہ پوئی دے پرانزونو دسنو باندی واللہ علیم بذات الصدور او اللہ وینے پرانزونو دسنو باندی تپی نپوئی خوالا بھی پوئی گی دائنگی سورہ مائدہ کی ومایات کی وئی سورۃ المائدہ ومایات وَذُكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُم بِهِ اِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَاتَّقُوا اللَّهَ او ویرے گئی دا اللہ نو زان بچ گئی دا مناہیو دا اللہ نو ان اللہ کتیر اپلانے را سرکینہ بغض و حسد کی اللہ وی مالا پتر ان اللہ یقینن اللہ علیم بذات صدور پویدے پرازنو دسنو باندی دنیا کی دا کینی دا بغضو او دا حسدونا دا خامخاوی دا یو جنت تی چیالتا بدانوی اللہ وی جنت کی بستا سینہ صفا کم سورہ آراف ہو گئی آیت 43 اتم اشبارہ سورۃ الآراف آیت 43 اللہ وی جنت کی بستا سینہ صفا کم دا کینینا دا بغضنا دا حسدنا دنیا کی دا کینو بغض دا نل رکی سورۃ الآراف آتم اسپارہ آیت 43 وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورٍ مِّنْ غِلٍّ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ وَنَزَعْنَا أَوْلَرِبَكُمْنَا وَبَاسُمْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ آکِنَا بُغْضَ وَحَسَدًا چی بسینو ددن کری من غلن دا کنینو من غلن دا غسینو من غلن دا کوٹ گرائنو دعوتنو باسمو تجری چران بی من تحتهم الانہارو لاندی دونو داغینا نهرونو وقالوا اوئی بجنتیان الحمد للہ الذی ہدانا لہذا ما کننا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ علم بن احسان کو جنت تیرا وستو جنت کی بدا کینے و دا بغض و دا حسد بن دنیا کی دا خامخائی دا کینے و بغض و دا وطا سر رور کئی دا وطا سر تربور کئی دا وطا سر تر کئی دا وطا سر خپل کئی دا وطا سر بردی کئی تبا اللہ سر تعلق ساتے علاوہ جنت کی بدا سینے تاستر صفا کن دنیا کی دا کینے او دا بغض او دا حسدونا دا نلری کی دا وطا تبانا پوری چکستا نعمتونا تابانا چا اللہ احساناتو کی نعمت اربانیو کی نبی علیہ السلام دا اغا صفتونا بے کول چی دا صادق دے رشتین دے امین دے امانتگر دے دنیا کارنی او تا کول
دای د مالونو څوکیداری کوله، حفاظت کولو، نصیبتونه کولو، دا صادق دی او امین دی. او چې کله قرآن بیان شروع کو بیا وی دا خو لیونی شو، په مخامخ نبی علیہ السلام ته تو لیونی شوی، تا باندې خو څه چلو شو، تو خو سم دم وی چې د دنیا کارونه وته کې صادق بدته وی، امین بدته وی، او چې د آخرت خبره وته کې چې روره قرآن زکه توحید زکه چې جنت تلاسي، نو هغه د په ذهن کې نه راځي، ته به د دې فائدې خبره کې دی، بس تا خلاف کوي. علاوه دا کینی دا بغض دا چې کله جنت تلا شي ال توسنی دین صفا کو سورہ ہجر کې موي، سورہ ہجر کې آیت 47 ذرا 45 نہ شروع کوم. ان المتقین فی جنات و عیون ادخلوها بسلام آمنین ونزعنا ما فی صدورهم من غل ان المتقین بشک پرهیزګاران فی جنات و عیون وجنتونو کې وایو پچینو کې بوي ودخلوها ننو زیدلا بسلامین په سلامتیا سره آمینین په امن باندې ونزعنا او بباسمنا ما فی صدور ما کینیا بولا حسد چه بسنو دده که من غلین ده غسینو ده کوڑگیرینو اخوانن خبر دکان موضوع فرشی با رونا روڑاو جنت کے با روڑا نوشی کینیا بولا حسدو دا بید ازلون اوباسمو شیبا ده رونا روناو دانگی سورة الانفال کی آیت 43 درې سره ته وګا الله وې ستا په سینه باندې پوي، ستا سینې پر راز باندې پوي ما. لسمه سپاره اول مو سورہ انفال آیت 43 آخر کې وې انه علیم بذات الصدور، یقینا دا الله وې دې پرزونو د سینو باندې. تاسو کینه کې بوز کې حسد کې دشمنی کاغه ته سمو آیا الله ته وایا، الله وې مال پته را زدد پر سینه باندې پویم، الله ما دد شر نو سره تاسو وکینه کوي بوز کوي حسد وکي الله وی مال پتر انه علیم بذات الصدور، یقینا الله پوهه دې پرزونو د سینو باندې. او سینه د سینې علاج کې چې سینه صفا شي ځوانه صفا شي دای علاج کې دای علاج لپاره الله ته قرآن نو لګلو. سورہ یونس یولسم سپارا آیت نمبر 57 وہ پنځم د سینې علاج کې چې سینه می مضبوط شي علاج تخیا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. یا ایها الناس ټول دنیا خلقو قد جاءتكم موعظة من ربكم، تاکي سره راغی تاسو ته پندو نصیحت درم تاسو نو وشفاء لما في الصدور، او شفا دا او علاج دی پر دا مرضونو چې په سینو کې دي. نو سورہ هود کې ورپسې بیا وایي، سورہ هود یولسم سپارہ 15 آیات کې د آیات مېز کې وایي یعلم ما یسرون و ما یعلنون، یعلم پویږي الله پوهه الله ما پا باندې یسرون چې پټوي دی وما پا باندې یعلنون چې ښکار کوي دی. ولی زکا انه علیم بذات الصدور، یقینا دا الله وې دې پرازونو د سینو باندې، دا الله وې دې پرازونو د سینو باندې. علیم بذات الصدور وې پرازونو د سینو باندې. دا یې سورې نمل کې آیت 74 سلور آیام کې وایي او ان ربک لیعلم
ما تكن صدورهم وما يعلنون وإن ربك ليعلم لوندي الفاظ کې رد بدل دي سورہ قصص کې وربک يعلم اور رب ساخ پوي دي او سورہ نمل کې وي وإن ربك ليعلم او بشک رب سو خاخا پوي دي ما تكن صدورهم دا الفاظ بیا قصص او نمل کې او شان دي ما تكن صدورهم پامانه چې پټوي سینې ددای وما يعلنون چې ښکارا کوي دی الله استاسینه کې کته پټه او ښکارا کوي د پاغه باندې پوهیمو ورپسې بیا سورې قصص کې آیت نمبر 49 یو کم 50 کې وایي بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم بل هو آیات الملک نا قرآن آیاتن دی دلائل دی بینات واضحا فی صدور الذین وسنو دا کسانو کے اوتوا العلم چوکڑے شید وطا علم دا قرآن اوتوا العلم چوکڑے شید وطا علم دا قرآن پسینو کے دا قرآن علم پروتے اللہ ایمان پتنو دانگی سورہ عنکبوت کی لسم آیات کیوں ہو رہی الیس اللہ بعالم بما بی صدور العالمین الیس اللہ آیاند اللہ بعالم پویا بما پا باندے فی صدور العالمین کی پسینو دا مخلوقاتو کی دانگی سورہ لقمان کے سورہ لقمان آیت نمبر 23 درشتم سورہ لقمان یشتم اسپارہ آیت نمبر 23 درشتم ان اللہ علیم بذات الصدور یقیناً اللہ وہدے پرازنو دسنو باندی ان اللہ علیم بذات الصدور یقیناً اللہ وہدے پرازنو دسنو باندی سورہ فاتر کی دوشتم اسپارہ آیت 38 کی وئی ان اللہ عالم غیب السماوات والارض انہ علیم بذات الصدور ان اللہ یقیناً اللہ عالم پویا دے غیب السماوات پپڑو سجنو دا اسمانونو ولا جدن مکے انہو علیم بذات الصدور یقیناً دا اللہ پویا دے پرازنو دا سنو باندی یقیناً دا اللہ پویا دے پرازنو دا سنو باندی سورہ زمر کے ممدہ سے ہوئی درستم اجپاس سورہ زمر ومایات کے انہو علیم بذات الصدور یقیناً دا اللہ پوئے دے پرازنو دسنو باندی یقیناً دا اللہ پوئے دے پرازنو دسنو باندی کتے زمان زکی پت ساتی اللہ مالا پتا دا سورہ محمد مومن کی نولسم آیات کی یعلمو خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور یعلم پیجنی اللہ خائنۃ الاعین خیانت دسترگو وما تخفی الصدور آہا چپٹوی سینے تاپ سینہ کی دی اللہ از پاغی باندے پویا ایماؤ پاغی باندے پویا ایماؤ علیم بذات صدور ما اللہ وی پویا ما پسنو باندی سوی حمی مومن کی اچھا پن کی ہوئی پاک پندرستم کی ان فی صدوریم اللہ کبرن نیسر پسنو ددیں کی پسلنو ددیں کی اللہ کبرن مگر غصہ غرور حسد اللہ مالا پتنو زبے باندے پوئے گماؤ
ورپسې بیا اتیایم آیات کې وایي حمیم مومن کې آیت 80 اتیایم ولکم فیها منافع ولتبلغوا علیها حاجة فی صدورکم ولکم تاسو لرا فیها پرید مکہ کی منافع پری چار پیانو کی فیها پری چار پیانو کی منافع فائدے ولتبلغوا علیها پرچور سیتاسو علیها پری بانی حاجتن فی صدورکم حاجت استاسو پسینو استاسو کی حاجتنا پی بانی پورا کوئی دانگی سورہ شورا کی حمیم شورا آیت نمبر 24 سلیسم آخر کی وی انہو علیم بذات الصدور یقیناً دا اللہ پوئے دے پرازنو دسنو باندی دا اللہ علیم بذات الصدور دے پوئے دے پرازنو دسنو باندی سورہ حدید کی موئی اوشتم اسپارا سورة الحدید شپاگم آیت آخر کے وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ آدھا اللہ پوئے دے پرازنو دسنو باندی وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ آدھا اللہ پوئے دے پرازنو دسنو باندی ذرکی تے چیز ما ذرکی دی اللہ وی زبی باندی پوئے مانے پٹولے نشین سورہ تابون کی سالور میات کی وَيَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ او اللہ پوئے پرازنو دسنو باندی اللہ پوئے پرازنو دسنو باندی ساپو سنہ کیچی سدی اللہ عزب بانے پوئے سورہ ملک وی تبارک اللذی کی دیاللہ سمایات کی انہو علیم بذات الصدور یقیناً دا اللہ پوئے دے پرازنو دسنو باندی یقیناً دا اللہ پوئے دے پرازنو دسنو باندی انہو علیم بذات الصدور یقیناً دا اللہ پوئے پرازنو دسنو باندی سورہ عادیات کے ہو رہی لسمایات کی ہوئی والعادیات ضبحا سورہ عادیات لسمایات وحصل ما فی الصدور مکی ہوئی افلا یعلم اذا بوصل ما فی القبور وحصل ما فی الصدور آیا نپوئیگی انسانو اذا بوصل ما فی القبور کلاچے پور تکڑیشی آموڑی چی پا قبرونو کری وحصل ما فی الصدور اور سرگن کلیشی آچے پا سینو کری سرگن کلیشی آچے پا سینو کری نو آخری صورت کی بیا وہی پناہ غواری اللہ پناہ غوارم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس وی پناہ غوارم پر اب دا خلقو بادشاہ دا خلقو جترا دا خلقو پاسر پناہ غوارم دا شر دا وسوسو رسو کی دن کنا اللذی ہوا شیطان یوسوسو وسوسے چاہیے فی صدور الناس پسینو دا خلقو کے خلاصے روح کلا آخری صورت کے الذی یوسوس فی صدور الناس وسوسے بدتا چاہیے پس کی دا سوک دے دا شیطان دے شیطان کی وسوسے چاہیے داغی علاج امنت خول دے دا شیطان نزان بچ کے داغی علاج سورہ زخرف پینشتم اسپار آیت 36 وَمَنْ يَعْشُ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا وَهُوَ لَهُ قَرِينٌ وَمَنْ يَعْشُ سوک شمکور شو یاڑون شو عشا یا عشا پمانا شمکور عشا یا شو پمانا دوڑون دو وَمَنْ يَعْشُ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ
او څوک تیړون شو شمکور شو نه کتاب د مهربان بادشاہ نو قرآن دې پرېښو د قرآن حق دې ادا نه کو نقید له شیطان مسلط کومگا مقرر کومگا په د باندې شیطان او ولو قریننا شیطان د ملګری وي سورہ قصص کې وی الله تاسو کې سری د په باندې پوهیږما سورہ قصص نن سبق آیتونه تر وربک یعلم اور ربستا پوی ما پا باندې تو کینو چې پټای صدورم سینې ددای وما پوی دې ربستا پا باندې یولنون چې ښکارا کوي دی واخر دعوانا ان الحمد لله